هارون هیواز صاحب را سره ناست دی، نو زه غواړم چې څه شعرونه درته ډالۍ کړي، که ټپیزې ورسره کمې څه یادې وي هغه ورته ډالۍ کړي. هارون هیواز صاحب ملګرو سره څه ډالۍ کړه؟ د اختر شپې ورځې ډېرې خوند به ترې ملګري واخلي. مننه خجی، زه درته یو دوه ټپیزې کوم. چې افسوس افسوس چې زما نه شوه، بیا ته خبر نه شوم چې څه شوه. راته ښکارېږي جوړې ښه شوه، هغه چې پیغله شوه واده شوه، چې زلمی شوم مسافر د وطن، او شوم درته ستړی په ولاړې، که رضا نه شوې بیا به جاړې. راځه چې ورکړو سره غاړې، د نفرتونو تیارې لاړې، او د محبت رڼا به زر راشي. ډېره زیاته مننه واحد لالی صاحب ته. هم زه خواست کوم چې سره سره شریک کړي د اختر مخه ده. تاسو ته ستاسو کتونکو ملګرو ته دغه یو څو شعرونه ډالې وي، چې د زړه د حرکتونو نه لیمو لسړی راشي. د زړه د حرکتونو نه لیمو لسړی راشي، دی باز نیم سړی نه خوش پیغمو لس. وا هارون ته ډالې وي. ډیر ښه. د زړه د حرکتونو نه لیمو لسړی راشي، دی باز نیم سړی نه خوش پیغمو لسړی راشي. او شعر دی چې پښتو خوراکې دومره شته چې تورې به پی اوس کم. پښتو خوراکې دومره شته چې تورې به پی اوس کم، کما پسې زما زی ته ویشتو لسړی راشي. پښتو خوراکې دومره ده چې تورې به پی اوس کم، ما پسې زما زی ته ویشتو لسړی راشي. او شعر دی چې بیخي به د نفرت د ګناهونو نه پاکیږي، بیخي به د نفرت د ګناهونو نه پاکیږي. جانان استاسو چم ته چې اوبو لسړی راشي، بیخي به د نفرت د ګناهونو نه پاکیږي. جانان استاسو چم ته چې اوبو لسړی راشي. او چې خامخا ځواني څوک د نشې په اور کې سیزي، نو ښه نه ده چې ستا د مخ لمبو لسړی راشي. چخامخا ځواني څوک د نشې په اور کې سیزي، نو ښه نه ده چې ستا د مخ لمبو د سړی راشي. او دا یاد ساتم چې تلې اوبه بیرته نه راګرځي، ته یاد ساته چې زیزی آبازو د سړی راشي. ډېر ښکلی متل دې راګیر کړی دی. ډېره مننه. زه یاد ساتم چې تلې اوبه بیرته نه راګرځي، ته یاد ساته چې زیزی آوازو له سړی راشي. واحده خلک وایي چې د شپې عبادت ښه وي، لالیه زه خو وایم چې شپو له سړی مننه. واحده خلک وایي چې د شپې عبادت ښه وي، لالیه زه خو وایم چې شپو له سړی راشي. ډېره زیاته مننه، او خوشاله راته اوسئ، آباد راته اوسئ، او بریالي راته اوسئ.